د بخون کې مهربانه او سپېڅلي څښتن تعالی په نامه د دې اونۍ 19 ته ما هرکلی کوم. خپرونه په پاکستان کې د ترهګریزو بریدونو په تړاو د کابل او اسلام آباد ترمنځ په ناندرۍ، د هېواد په سویلي ولایتونو کې د امریکایي بی پیلوټ الوتکو ګرځېدو په تړاو د افغان واکمنانو په اندېښنو سره پیله و. په بهرنۍ برخه کې په سوریه کې د ایران په کنسولګرۍ د اسرایلي رژیم برید، اسرائیلو ته د امریکا له لوري د میلیاردونو ډالرو په ارزښت د بمونو او الوتکو لیږدولو پریکړه، د سیمه ایزو او نړیوالو ستونزو پر وړاندې د پاکستان له مبارزې، د امریکا ملاتړ او د ترهګرو صادرونکي هیباد په بدلېدو د تاجکستان اوښتل څېړو. د خپرونې تر پایه مو د ملتیا غوښتونکی. په پاکستان کې تیره اونۍ د 15 چینایانو له وژل کېدو سره د دې هېواد دفاع وزیر خواجه آصف په خپله اکس پاڼه کې ولیکل، په پاکستان کې د ترهګرۍ سرچینه له افغانستانه ده. له دې سره چې موږ ډېرې هڅې وکړې خو کابل په دې برخه کې هیڅ ډول پرمختګ نه دی درلودلی. د خیبر پښتونخوا د ترهګرۍ پر وړاندې د مبارزې ادارې هم ویلي چې د برید لپاره موټر په افغانستان کې چمتو شوی. له دې وروسته د چمن له لارې بلوچستان او له دې وروسته ډیره اسماعیل خان ته لیږدول شوی دی. خو د حکومت ویان ذبیح‌الله مجاهد ویلي چې دا د پاکستان کورنۍ مسله ده او دا چې دوی وایي په پاکستان کې د ترهګرۍ سرچینه په افغانستان کې ده، دا د دوی ناسمې څرګندونې دي. افغان واکمنانو له دې وړاندې هم په کراتو په خپلې دې خبرې ټینګار کړی دی، خو پاکستاني لوري بیا په دې هېواد کې له هر برید وروسته د نیواکې ګوته د افغانستان په لور نیولې ده. د پاکستان دفاع وزیر خواجه آصف په دغه هېواد کې له وروسۍ امنیتي پیښو وروسته له هغې ډلې په خیبر پښتونخوا ایالت کې د چینایانو په لیږدونکي مینیبوس موټر له چاودنې وروسته په خپل اکس پاڼه کې ولیکل چې په پاکستان کې د ترهګرۍ سرچینه له افغانستان نه ده او زموږ د هڅو سربیره کابل تر اوسه په دې برخه کې هیڅ پرمختګ نه درلود. خواجه آصف د شهباز شریف په مشرۍ په خوانی دولت کې د پاکستاني اورپکو پر وړاندې د کابل پر امنیتي چلند باندې تر ټولو سرسخت نیوکه کوونکی و. له دې مخې د نوموړي نوی دریځ کولی شو د هماغه لیدلورو په دوام وارزوو، خو کابل تمه درلوده چې د پاکستان نوی دولت د پخواني لنډمهاله دولت په پرتله خپلو سیاستونو ته بیا کتنه وکړي او د پاکستان په پوځ کې د افغانستان ضد یو شمېر جنرالانو له دریځ واټن واخلي. هغه تمه چې نه یوازې پوره نه شوه بلکې وضعیت لا پسې پیچلی شو. ذبیح‌الله مجاهد د څرګندونې بې بنسټه بللې دي. وایي چې افغانستان ځان ته ستونزې لري او زیان یې لیدلی. د دې ستونزو د نومولو سرچینه تېروتنه ده او له مسؤلیت تېښته ده. دا په پاکستان کې د امنیت په ټینګښت کې د ماتو لپاره توجیه ده، خو په مقابل کې هغه څه چې د پاکستاني چارواکو له څرګندونو ترلاسه کېږي د افغانستان او پاکستان ترمنځ اړیکو کې د تاوتریخوالي د څرخ برعکس والی دی. له دې وړاندې د تاوتریخوالي او ناامنیو خوځښت د پاکستان له لوري د افغانستان پر لوري و، خو دا ځل د افغانستان له لوري د پاکستان پر لوري، او دا هغه موضوع ده چې پاکستان یې تمه نه درلوده او د یو شمېر متعصبو پاکستاني جنرالانو او خواجه آصف عصبانیت او غصه یې څو چنده کړه. خو دا یوه بې بنسټه او پر اسنادو او شواهدو نه ولاړه ادعا ده. لکه څنګه چې ښاغلی مجاهد وایي، د پاکستاني طالبانو تحریک شل کاله کېږي چې هلته و او جنګېدلی دی. دا خپله د پاکستان ستونزه ده او همدارنګه یو شمېر نورې امنیتي ستونزې د دوی د کورنیو مسایلو برخه دي. له دې سره د پاکستان دفاع وزیر لیکلي، د ترهګریزو پیښو په ډېرېدو سره له افغانستان سره په پوله ایز وضعیت کې د اساسي بدلون اړتیا شتون لري، چې ظاهرا یې اشاره د دواړو هېوادونو ترمنځ ډیورنډ کرښه کې د پاکستاني طالبانو فعالیت ته ده. پاکستان د خپلو کرښو د امنیت ټینګښت لپاره په ظاهر سختې تابیاوې تر لاس لاندې نیولې دي، چې ګواکې د تیر په پرتله بېساري دي. له هغې ډلې له کرښې د تېرېدو لپاره د پاسپورټ او ویزې جبري کېدل د هغه څه نه دي چې د دواړو هېوادونو ترمنځ په عرف کې دي ساری درلودلی وي، او په افغانستان کې د پاسپورټ ستونزې ته په کتو سره د پاکستان ویزې ترلاسه کول به هم یو ستونزمن او له لګښت سره مل بهیر وي. له بل لوري په کرښه کې پراته قبایل د یو بل سره نه شکېدونکې د خپلوۍ او کورنۍ اړیکې لري. دوی په سنتي ډول د تګ راتګ له بښنې برخمن وو، خو اوس دا جبر په دې معنا دی چې افغان او پاکستاني په ډاګه کړي.
چې هیڅ شونه نه بریخي. د کرنې له ځان سره په کرښه کې د پرتو پښتنو پراخ غبرګون راپارولی او له ځان سره یې د پرلتنو لړۍ پیل کړې ده. له دې ټولو سره پاکستان پوهیږي چې په کرښه کې د امنیت ټینګښت لپاره به یې ځواکونه خپله هڅه وکړي، خو دا به ډېره ستونزمنه وي چې کرښې ته پراته ټبرونه او هغه سنتي اړیکه دې پرې کړي کوم چې له ځان سره به د تلپاتې پولیزې شخړې ګواښ هم ولري، او د اعتراضونو او پرلتنو لړۍ به پراخه او د دواړو هیوادونو ترمنځ به پر سوداګرۍ هم اغیزه پرېباسي. په افغانستان کې د ترهګریزو فعالیتونو په ډیرک سره د هیواد پر آسمان هم د بی پیلوټ الوتکو د ګرځېدو رپورټونه ورکول کیږي. د حکومت بیان زبی الله مجاهد د وري میاشتې په 11مه د شنبې په ورځ ومنله چې په کندهار او نیمروز ولایتونو کې بی پیلوټ الوتکې لیدل شوې او واشنګټن باید د هیواد هوایي حریم څخه سرغړونې ته د پای ټکی کیږدي. دوی دا پر افغانستان یو ډول تیری ښودلی ویلي دي. دا الوتکې له سیمه ییزو نږدې هیوادونو څخه الوتنه کوي او د افغانستان خاورې ته دننه کیږي. امریکایی الوتکو د وري میاشتې په 11مه نېټه د جمعې په ورځ د کندهار ولایت د مرکز ولسوالیو په آسمان کې الوتنې ترسره کړې. په دې ولایت کې د ملا حبت الله د اوسېدو له امله یادګام د سرپرست حکومت له سخت غبرګون سره مخ شو. ذبیح الله مجاهد په غبرګون کې وویل دا الوتکې له شک پرته امریکایي دي چې د یو شمېر ګاونډیو هیوادونو له آسمان څخه تیریږي او افغانستان ته راځي. ټول باید خپل مسؤلیت وپیژني او تیری دې ودروي. له دې وړاندې د حکومت لوی درستیز سیهودین فطرت هم ویلی وو چې د افغانستان هوایی حریم د امریکا په واک کې دی او امریکایي الوتکې هر وخت د هیواد په آسمان کې الوتنې کوي. د ویلی وو جنگی بی پیلوټ الوتکې کله ناکله الوتنې کوي او هوایی حریم لا هم د امریکایانو له لوري اشغال دی. د جنگی الوتکې شونې ده د ګاونډیو هیوادونو له خاورې افغانستان ته دننه شي. د امریکا ولسمشر جو بایډن له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو له بشپړ ویستنې وروسته د 2018 کال اګست په 13 ما په افغانستان کې پر ترهګریزو مخو د امریکا له لوري د پرانستې فضا له لوري پر برید کولو ټینګار وکړ چې له مهمو یې په کابل ښار کې د امریکایي الوتکو د برید په پایله کې د یمن الزواهری وژل کېدل وو. د هیواد په سویلي ولایتونو باندې د امریکایي بی پیلوټ الوتکو الوتنې کېدای شي سرپرست حکومت ته د دې پیام رسول وي چې که څه هم واشنګټن په افغانستان کې حضور نه لري خو کولی شي پر خپلو مخو د هوا له لارې برید ترسره کړي. دا په داسې حال کې ده چې په افغانستان کې د تیر حکومت له منځه تلو سره په دې هیواد کې د ترهګرو ډلو د ډیروالي په اړه بیلابیل راپورونه خپره شوي دي. له هغې ډلې د امنیت شورا په یو شمېر راپورونو کې ویل شوي چې په دې هیواد کې د داعش خراسان او القاعده ډلو په ګډون شل ترهګرې ډلې شتون لري. سرپرست حکومت له دې وړاندې ویلي وو چې پاکستان خپل هوایي ډګرونه د امریکایي ځواکونو په واک کې ورکوي تر څو د افغانستان قلمرو موخه وګرځوي. د جمهوریت له پرځېدو وروسته پاکستان هم په ځلونو د افغانستان له هوایي حریم سره غړونه کړې ده او د دې هیواد جنگي الوتکو د افغانستان ختیځ ولایتونو یو شمېر سیمې د بریدونو مخه ګرځولې دي. اسلام آباد دا بریدونه د پاکستاني طالبانو یا ټي ټي پي د مشر او غړو له منځه وړلو په بهانه ترسره کوي چې په وروستۍ پیښه کې تیر کال د کب میاشتې په 28مه دوشنبې ورځ پاکستان د خوست او پکتیا پر ولایتونو بریدونه ترسره کړل او سرپرست حکومت د وینا پاڼې په خپرولو سره وغندل. د اسرایلی رژیم جنگی الوتکو د وري میاشتې په 13مه نېټه د دوشنبې په ورځ په سوریه کې د ایران په کنسولګرۍ د شپږو توغندیو برید کړی چې پکې د ایران سپای پاسداران او اووه پوځي سلاکاران چې درې لوړ پوړي چارواکي وو شهیدان شوي دي. د دې برید په لړ کې ایراني چارواکو دا برید په کلکو ټکو غندلی او د دې هیواد لارښود آیت الله خامنهی ویلي د ایران مېړني به د اسرایلو خبیث رژیم به له دې جنایاته پښیمانه کړي. په لاندینۍ برخه کې به اسرایلي رژیم ته د ایران پر غاښ ماتوونکو ځوابونو رڼا واچوو. د
په سوریه کې د ایران پر کنسولګری د اسرایلی رژیم برید د دې رژیم د نورو بریدونو سره په دوه دلیلونو توپیر لري. هغه دوه دلیلونه چې په سیمه کې د شخړو او ناخوالو د نوي پړاو پیلېدو سره تړاو درلودلی شي چې کیدای شي په خپله په نیغه توګه د ایران او یا په سیمه کې د دوی د نیابتي ډلو له لورې ترسره شي. د دې برید لومړی دلیل دا دی چې په سوریه او لبنان کې د سپای پاسدارانو قدس څانګې قمندان محمد رضا زاهدي لوړ پوړی چارواکی دی چې له خپل مرستیال او د سپای پاسدارانو له 5 غړیو سره په شهادت ورسید. دوهم دلیل د دې برید ځای ځایګی دی. په دې برید کې په سوریه کې د ایران سفارت ته نږدې د کنسولګرۍ پر ودانۍ برید شوی چې له امله یې دا ودانۍ په بشپړه توګه ویجاړه شوې ده او د ایران ډیپلوماتیکي مجتمع ته یې ډېر زیان اړولی. له دې مخې پر یوه ډیپلوماتیک او غیر رسمي ودانۍ برید چې د سفارت څنګ ته وه د توجیه وړ ستونزو رامنځته کېدو لامل ګرځېدلی شي. په نړیوالو قوانینو او دود کې ډیپلوماتیکي برخې امن ښودل کېږي او پر دې ډول ودانیو برید چې د هغه هیواد شمیرل کېږي په خپله د هیواد په خاوره برید منل کېږي. له دې امله لوبه بدلون کړلی شي او له شک پرته چې ایراني لوری به دې برید ته کلک غبرګون وکړي. د ایران مخکینیو کړنو ته په کتو سره کولی شو ووایو چې کیدای شي ایران د اسرایلي رژیم په څیر د دوی پر وړاندې د توغندیو څخه کار واخلي، یا کیدای شي ایران په عراق کې د اسرایلي رژیم معلوماتي برخې په مستقیم او یا هم په سیمه کې د خپلو پلویانو او مقاومتیانو له لورې پر اسرایلي رژیم برید ترسره کړي. له دې مخې په سیمه کې مقاومتي ډلې چې په سوریه، لبنان، عراق، یمن او یو شمېر نورو هیوادونو کې شتون لري د اسرایلي رژیم او امریکا پر ګټو به خپلو بریدونو ته زور ورکړي او ټول منځنی ختیځ به د دې دوو پر وړاندې ناامنه کړي. په دې لړ کې د اسرایلي رژیم لپاره به تر ټولو بدترین اړخ دا وي چې اسرایلي رژیم برید به د دې رژیم او لبنان حزب الله ترمنځ په نیغه جګړه بدل کړي. حزب الله په سیمه کې د تهران تر ټولو غیر دولتي بنسټ ښودل کېږي، نو له دې مخې د لبنان او اسرایلي رژیم ترمنځ جګړه به په سیمه کې تر ډیره د ناامنۍ لمن وغځوي چې کابو کول به یې بیا ستونزمن وي. دې ټکي ته هم باید پاملرنه وشي چې که چیرې صهیونیستي رژیم د سوریې په خاوره کې د ایران پر وړاندې د بریدونو په ترسره کولو سره د ایران او مقاومتي ډلو پر وړاندې د لاسته راوړنو په لټه کې وي او په دې ډول برید یې لاس پورې کړی وي، ستره موخه یې دا کیدای شي چې په دې سره ایران له سوریې څخه ووځي. له دې سره نتانیاهو او صهیونیستي پوځ دا هڅه کوي تر څو له غزې بهر د پیښو په رامنځته کولو سره د ښکاره موخو پر ځای پټې موخې ترلاسه کړي. له دې سره ښکاري چې اسرایلي رژیم هڅه کوي تر څو په نیغه توګه ایران په جګړه کې ښکیل نه کړي، ځکه په دې پوهیږي چې که چیرې ایران په نیغه جګړه کې ښکیل شو هغه مهال به دا جلي او تپل شوی رژیم وروستي وخت ته ورسیږي او له سیمې به ورکیږي. له بل لوري له دې پرته چې په سوریه کې د ایران پر کنسولګرۍ د اسرایلي رژیم برید امریکا ته شین څراغ و که نه، خو د دې جنایت پایلو په هکله امریکا تر ډېره اندېښمنه ده. امریکا ایران ته ویلي چې دوی په دمشق کې د ایران پر وړاندې د اسرایلي رژیم په برید کې هیڅ ډول مداخله نه لري. نو له دې پیغام څخه ښکاري چې د بایډن دولت تر ډېره اندېښمن دی چې د اسرایلي رژیم برید کولای شي په سیمه کې د شخړو لمن پراخه کړي او د امریکا په ګټو د مقاومتي ډلو د بریدونو کچه لوړه کړي. له دې بریده څو ساعته وروسته په عراق کې مقاومتي ډلو په سوریه کې د امریکا پر پوځي هډې د زیرک توغندي برید وکړ، نو دا په راتلونکو ورځو او اونیو کې د بریدونو د ډیرښت په تړاو د خطر زنګ و. د امریکا ولسمشر جو بایدن د پاکستان لومړی وزیر شهباز شریف ته په یوه لیک کې لیکلي امریکا د سیمې او نړیوالو ستونزو په تړاو د پاکستان تر څنګ ولاړه ده. د سیمه ییزو او نړیوالو ستونزو او شخړو په برخه کې له پاکستان سره د امریکا د ملګرتیا اعلان په داسې حال کې دی چې پاکستان د ترهګرو پالونکی، روزونکی او صادرونکی هیواد شمیرل کېږي. له دې داسې ښکاري چې امریکا د تیر په څیر د افغانستان پر وړاندې د ترهګرۍ په روزنه او پالنه کې چې پروژه یې د داعش په هکله ده د پاکستان ملاتړ کوي او په دې سره غواړي دې پروژې ته وده ورکړي. د
امریکا ولسمشر بایدن د پاکستان او امریکا ترمنځ مشارکت د دوړو هیوادونو د اوسیدونکو او د ټولې نړۍ لپاره د امنیت تضمین خودلای ویلی دی. دا همکاري د دوړو هیوادونو د مشارکت لمخه ده چې موخه یې د راتلونکو امنیت، روغتیا، اقتصادي وده او زده کړو ته د ټولو لاسرسی ده. په افغانستان کې د جمهوریت له نسکورېدو سره وسلوالې ډلې د پاکستان په بېلابېلو سیمو کې خپلو بریدونو ته زور ورکړی. وروستی برید د تېرې اونۍ سه شنبې په ورځ سرسره شو چې له امله یې 15 چینایان ووژل شول، هغه انجینیران چې د داسو په بند کې په کار بوخت وو. د څېړونکو له انده د پاکستان لومړي وزیر شهباز شریف ته د امریکا ولسمشر جو بایډن وروستی پیغام چې په ظاهري ډول له سیمه ییزو او نړیوالو ستونزو سره د ګډې مبارزې په تړاو دی، د دې پر ځای چې د ترهګرۍ پر وړاندې د مبارزې او د دې هیوادونو د سولې او پرمختګ په هکلوي، تر ډیره د ترهګرۍ نوې پروژې د ودې او پرمختګ په معنا دی. د هغه پروژې چې د داعش خراسان څانګې نوم ورکړل شوی دی، د ډول مشارکت له دې وړاندې هم شتون درلود چې اسلام آباد او واشنګټن سترګې نشي ترې پټولی، او دوی په ګډه ترهګریزې ډلې رامنځته کړې وې. او اوس دا امریکایي پروژه د دې لپاره رامنځته شوې تر څو د روسیې، ایران، چین او مرکزي آسیا هیوادونو ته ترهګر صادر کړي، خو دې موخې ته د رسېدو لپاره امریکا او پاکستان یوې نوې لوبې او ترهګرۍ ډلې پیاوړتیا او ځواکمنتیا ته اړتیا لري. دې پروژې ته د داعش خراسان څانګې نوم ورکړل شوی دی. پاکستان هم دې نوې ډلې ته د ځای په ورکولو سره د سیمې هیوادونو ته د دې ترهګرو د استولو لاره هواره کړې ده. دې فعالیت ته په کتو سره رښتینولي دا ده چې له داعش سره هر ډول مبارزه باید نه یوازې په افغانستان بلکې باید په پاکستان او بلوچستان ایالت کې هم ترسره شي. که چیرې داسې ونه شي، داعش به خپل چټک پرمختګ ته دوام ورکړي. په روسیه او ایران کې به د مسکو او کرمان د پیښو په څیر نورې پیښې د امریکا مخالف هیوادونو کې هم رامنځته شي. درنو لیدونکو د دې اونۍ اونیزه همدلته پای ته ورسېده. تر بلې اونۍ مو الله ملچه.